دا یو نظم دی تاسو ته وړاندې کوم، هر کلی چې احساس پکې تر عمره لغړن وي، چې شعور پکې د سخت لیونۍ شي، چې د حق جبه ګونګې کې او سکوت شي، چې ضمیر ته پکې خپو ته زولنې شي، چې قدغن د ژوند پرس پی را دوکړي، چې د زهرو نه ترخې د ژوند نغمې شي، د بارودو په شانتور لوګی را خور کی، د زردارو په ماڼو کې پسرلی شي، نور را کوس کی د غریب د سر د پاسا، او غریب پکې لګړه شي سپیلنې شي، سړیتوب پکې د دار په سر زنګیږي، د بې وسو په جونګړو غرغرې شي، نو استقبال یو ذره کولی نشم، داسې وخت هرکلی ویلی نشم، چې زما د قوم نه ننګ او غیرت واخلي، تربګنې تربوروالې ته یې تیار کړي، د دوزخ جبه چې ووایي پښتو ته، هر پښتون د پښتنو د ملک غدار کی، زوی د پلار وینو ته تنګ تګې کړي لتن دی، چې هر ورور پکې د بل په سر گزار کړي، چې جذبه د پښتنو نه د ننګ واخلي، هر پختون می د مغولو سزاوار کړي، چې هر خوار پکې د خان د در محتاج شي، چې لکسته پختانه په نصیب خوار کړي، د غریب غوخې را بیلې کې د تن نه، چې ماړه پې بیا د دې دور زردار کړي، دا جمهور دې په جمهور بللې نشم، داسې وخت ارکلی ویلې نشم، یو پیدا می په دې ځمکه خوشحال خان کا، د پښتون نوم می اوچت لکه اسمان کا، دې مغولو له یو بل خټک پکار دی، مرهټو لرا پیدا ابدالي ځوان کا، چې د دو چې د زور نه مې د زیر په لوري بیایي، دا خو ښه نه ده سسود کا او سزیان کا، نور می خس نکړې پرې وزم د ککو کې، یا می خپل کا یا می گل داغستان کا، هر پختون می د تیرو نرا بهر کا، رنائی کا هر سیم چاراغان کا، دا پری کڑی خنے پوزی لچار گل کلم، چرت نری پختنی تا می پیزوان کا، سر ورکوم خو سوال منلی نشم، دا سی وقت هر کلی ویلی نشم، باداران می د غریب د در محتاج کا، درون پټکې د غیرت په سر تاج کا، چې می جب د دوزخ په جب بولی، دغه جب د دې بام سره تاراج کا، د مغولو په شان خوی لري په ځان کې، د حسینو نه می لري دا مزاج کا، د خوشحال توره می پاکه که د زنګ نه، په پښتون کې را پیدا یو احتجاج کا، د پختون سر بلندی او سر لوړی لا، د دې دور په یهودو می یو راج کا، چې د غیر پر رضا درومی خپل پریک دی، خلاص د داسې غدارانو می سماج کا، ستمونه زنور زغملی نشم، داسې وخت ارکلی ویلی نشم، چې سپرلی شي هر سیمه چراغان شي، برابر پکې غریب سره خانان شي، دا د سپورو سنو پیغلې په خندا کې، هر پښتون لکه شیرشاه مرد میدان شي، بوت شکن پکې محمود غوندې شي پورته، دا واړه واړه خدایان ته په لړزان شي، دا امزا غوندې یو بل شاعر پیدا کی، د پښتو غزل چې نور پسې هم ځوان شي، چې پیغور راته د نورو جبو ورک شي، هر یو ځوان پکې اجمل او غنی خان شي، چې د خولې نه شو کېدلې خندا را کی، بس پوره به د مظلوم د زړه ارمان شي، که دا نه وي نو خندا می رانه واخله، که دا نه وي نو دا خندا می رانه واخله، ژوند به سکړمه دا سا می رانه واخله.